او کتونکو زما د دې ویډیو مقصد دا نه دی ځان راولم او ځان ستاسو شو کړم چیرې ما دا وکړل ما دا وکړل ما دا وکړل ما د خپل تلاوت یا د نفلونو ویډیو نه دا کړی روزه کې نو هر ورځ د الله دا د نیکۍ هیڅ ټایم نه دی مقرر ځان بدلول په کار دا او ډېر خلکو به دا وس نه چې دلته راشي خانه کابیلا خو دا وس هم شته دی دا وس د هر چا شته دی چې د دې خپلې خولې په وجه باندې چې دی بل انسان د بدو نه وساتی د دې خپلې خولې په وجه باندې چې دی که نه ستاسو هغه خبرې وکړه چې هغه ستاسو دپاره صدقه وګرځي ستاسو دپاره نیکي وګرځي دا لکونه خلک چې دلته راغلي دي دنیا د ګوټ ګوټ نه د دنیا هر کونج نه خلک راغلي دي په دې کې تور سپین اس قسمه رنگ نسل پکې نشته دی دا صرف د یو الله دپاره راغلي دي ځان وپېژنئ چا سره ظلم مه کوئ زیاتی مه کوئ پردی حق مه خورئ د یتیم حق مه خورئ ځان وپېژنئ مونږ خو دا وایو چې ډېر زیات ښکلی پرسکونه ماحول دی خو دا ښکلی پرسکونه ماحول په خپل ځی باندې خو د دې خلکو ته چې وګورئ دا دنیا خلک یو الله ته سجدې لګولو والا دا خلک چې راغلي که نه بس د ویلو هغه څه به ووایم چې څنګه ووایم او څنګه الفاظو کې دلته انسان له ژړا ورځي دلته چې دې ماحول ته وګورئ خانه کعبې ته مخامخ شئ دغه دعاګانې غوښتل نو سړي له ژړا ورځي خامخا ژړا ورځي ولا ځکه چې انسان د هغه خپل کردار مخې ته ودرېږي نو خپل کردار یوازې دلته ودرېدل نه ده ما خو درته چې خپل کردار هره شپه ستاسو ځان ته ودروئ کله چې تاسو اوده کېږئ خپل کردارونه راواخلئ چې ستاسو څه کړي د هرې ورځې خپل احتساب ځان سره په همغه ورځ باندې وکړئ بس الله دې موږ له په دې هر څه باندې عمل کولو توفیق راکړي او کتونکو زما د دې ویډیو مقصد دا نه دی زه ځان راولم او ځان ستاسو ته شو کړم چیرې ما دا وکړل ما دا وکړل ما دا وکړل ما د خپل تلاوت یا د نفلونو ویډیو نه ده کړی بس صرف یو مسیج مې درکړ الله چې ښه وکړئ په خپل چم ګاونډ کې خپلو خلکو سره خپلو خپلوانو سره بلکې د خپل کور نه شروع کیږي او بیا تاسو ته هر څه معلوم دي ښه وکړئ انسانیت وکړئ د دې نه هیڅ هم نه جوړیږي چې څه نه شئ کولی آخرت لم څه وکړئ دنیا لم ډېر څه کړي دي آخرت لم څه وکړئ زه خو به دا ووایم چې یاره الله نه هم چې څه غوښتي الله پاک راکړي راله الله نه هم چې څه غوښتي الله پاک راکړي راله خو زه دا ووایم چې یاره دا حرم شریف له راتګ او دلته الله ته سجده لګول دلته طوافونه کول دلته عبادت کول دلته وخت تېرول د شپې کول مدینه منوره کې په مکه مکرمه کې دا هم د الله نه غوښتي وو دا هم الله راله راکړله موږ چې الله نه څه غوښتي الله راکړي دي اوس موږ له پکار ده چېره موږ هم څه ورکړو الله بس اختر راغی او اختر دپاره چې ستاسو هسې فضول چکر یې لګوئ دا پیسې راواخلئ اوس هسې فضول چکرو په ځای باندې دا چېرته به داسې ځي کې خرچ کړئ چې الله درنه پرې راځي ټیک ده که نه امید لرم زما دا خبرې به ستاسو خوښې شوي او دا خبرې په خپل عملی ژوند کې راوستلم په کار ده یوازې پروژه کې نه هر ورځ د الله ده د نیکۍ هیڅ ټایم نه دی مقرر د نیکۍ او د ښه کار هیڅ ټایم نه دی مقرر نو بسم الله کړئ او هم نن نه چې سم په وس کې ویدا وکړئ.